د برخی سیمې خلکو د استوګنې هر سیز ګرانوالي پر ضد او د بجلی په بیلونو کې زیاتوالي پر ضد د کلیوالو سیمو خلکو د احتجاج دړکه ورکړې ده چې د ګرانۍ د لهر دي کنټرول کړي شي. ولی غریب اولس ته ژوند تیرول ګران شوي دي. مهنګای په حواله باندې خبره ده چې دلته کې سار چې راوځي په دې دي کې دا دیاړي مار ناسي بره خوړ کې پیمان د سړي به دا اړه خوښ شي ځکه چې دغه د اوړو د اغستو وس نه کېږي د چینو را اغستو وس یې نه کېږي چې نشي اغستې دونه مهنګایي ده او حکومتي وخت چې اوس کم دی هغه بالکل په دې باندې خاموشي کړې ده. ګوره ډالر ارزان شو سره ارزان شول او تیل ګران شول او چې نور پسای د عوامو سره کم شي تعلق دی هغه شی ټول چې دی هغه ورځ ته ورځه ګرانېږي. ډالر چې کوم دی ډالر رقم شو ایکسچینج چې کوم دی ډالر ایکسچینج دی هغه ټول رقم شو او د خوراک شیا چې کوم دی هغه په اسمان تر چکم دی خبره کوي د خل د غریبانه نوملا په دې باندې ماته شوله که تاسو ګورئ دینه مخکې دلته کې بری بټخې لکې دغه شورو شوی وی چې ربې چا چې مال سټاک کړی نو هغه خلاف چې کوم دغه دغه موږ تاسو ریزلټ راو نه وته چې ربې کم چا چې سټاک کړو چې هغه سره صحیح ثابت به شو. نن که ورزی او غریب سړی ورزی دال ته ودریږي چې دال چکم دی 400 450 روپے کیلو که لوبیا ته ودریږي نو دغه حساب کتاب دی مهنګای ډیر زیات په عروج سره ده. برای کرم دا چې دغه وګداران ته زموږ د خاص چې ربې په دې مهنګای کې لکشن ته دغه کی کمواله راولي او د غریبانو لږ کوم دی عوامو لږ کوم دی ریلیف ورکي. هریان وای چې د ډالر په قیمت کې کمیرا غلی خلا تر دې دما د استوګنی یو هم سیز نه دی ارزان شوی چې لوږی بیوزله خلک ځان وجنی ته جوړ کړي. فواد علی پیغام ټی وی ملکن بټخیلا.